تازه خبر: طالبان ب.د بعد سپېڅلی جهاد له افغانانو سره کوي او امریکایان نور معاف شول. طالبان څه وایي؟ ولې داسې وشول؟ آیا تړون به نور هم جنجال جوړ کړي؟ د پردې تر شا څه روان دي؟ له موږ څخه یې واورئ. قدرمنو لیدونکو، السلام علیکم، وخت مو په خیر. افغان طالبانو نن د دوشنبې په ورځ اعلان وکړ چې د امریکایي عسکرو پر خلاف به کوم عمل نه کوي، مګر پر افغان ځواکونه به خپلې حملې له سره پیل کړي. د طالبانو دا اعلان په داسې حال وخت کې مخې ته راغلی چې افغان ولسمشر محمد اشرف غني پرون ژمنه وکړه چې د سولې د بین الافغاني مذاکراتو تر وخته به هغه ورکم د تشدد کموالي ته دوام ورکړي. طالبانو له امریکایانو سره موافقه کړې وه چې د یوې هفتې دپاره به په ټول افغانستان کې ورکم کوي، یعنې تشدد به راکموي، څو په قطر کې د دوی ترمنځ تړون لاسلیک شي. د تړون د لاسلیک کېدو نه پس اوس طالبان وایي چې پر خارجي عسکرو به حملې نه کوي، مګر د افغان عسکرو په خلاف به بیا هم خپلې حملې کوي. د طالبان ویاند ذبیح الله مجاهد IFP ته وویل د تشدد کې د کموالي موده اوس ختمه شوې ده او زموږ حملې به په عادي توګه دوام پیدا کړي. بل اړخ ته په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو ویاند ډګروال سوني لیګټ پر ټویټر پیغام ورکړی چې ورکم د تشدد کموالی دې وساتل شي. هغه په افغانستان کې د ناټو ځواکونو د مشر جنرال سکاټ میلر له قوله لیکلي په تشدد کې کموالی یو اعتماد یا باور جوړونکی ګام و. موږ د هغه څه په اړه چې باید ویې کړو ډېر سنجیده یو او موږ تمه لرو چې طالبان د هغه څه په اړه چې دوی باید وکړي هم سنجیده اوسي. امریکا زموږ د غوښتنو په باب ډېر روښانه دریځ درلودلی دی. تشدد باید کم شي. د افغانستان د دفاع وزارت نایب ویاند فواد امان وایي چې افغان ځواکونه حالات څاري او تر اوسه یې په ملک کې د کومې غټې حملې رپورټ نه دی ترلاسه کړی. افغان حکومت دا هم ویلي چې پر طالبانو به حمله نه کوي، خو که طالبانو تشدد ته مخه کړه بیا افغان ځواکونه به د دولت او د خلکو نه دفاع وکړي. تازه خبر په خوست کې چاودنه. تازه ریپورټونه وایي چې د دوشنبې په ورځ ډیورند کرښې ته نږدې په خوست ولایت کې چاودنه شوې او خلکو ته یې مرژوب اړولې ده. دا چاودنه د فوټبال په یوه لوبه کې شوې چې 3 تنه یې وژلي او 11 نور یې زخمیان کړي دي. د خوست د پولیسو مشر سید احمد بابزی خبریالانو ته ویلي چې په دې چاودنه کې بم په یو موټرسایکل کې ځای پر ځای شوی و. د خوست د فوټبال فدریشن مشر عبدالفتاح واکمن AFT ته وویل چې په نننۍ چاودنه کې 3 تنه وژل شوي کسان سره ورونه وه. د دې چاودنې ذمهواري تر اوسه چا نه ده اخیستلی. قدرمنو لیدونکو، که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ، ویډیو سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارم.